السلام علیکم ملګرو یو زری بیا زما کړی کوپی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې موږ لایو رول د خپل کوپی کلان دی ول شیرین او مرحوم ول شیرین او باډینا اوس په چات نیو ویلوډیو او یو 15 منټه مخکې چې کوم نن ډیر تیز شپه وشو باران وشو او دا غلې اوس اسمان په کې کلیر شو ورېځې لاړې او باران شپه تیز وشو نو موسم ډیر ښایسته کو دغه دی اوس تاسو کتل چې ورېځې اپله دیپله شوې اسمان پک شي موسم یې ډېر خوشګوار کړو او ما سره په دې موقعه پرویز خان ویلاړ دی پرویز خبرې پکې کوه بس دغه لتونه دي موره بس غرته ولګولمون دي غر څنګه تک سپین نه ووتو داسې علاقه یې صفا کړه تک شین اسمان 15 منټه مخکې لاس منټه تقریبا شاشه به وشوه خیره سمړه شاشه به وشوه نه یعنی اوبه پکې ویلاړې دي دغه دی ډېر تیز باران گڈ مارننگ بس گڈ مارننگ ٹھول ہوتا صبح بخیر وہ امداد ایمی زبیو اللہ صاحب ٹھول جوائنٹ دی او وصال احسان رمیت خٹک عادل محمد اختر نواز ټول ته ډېر ډېر دعا سلامونه بس ان شاء الله اوس موږ روان دي دلته د خیر اتر سوي چې دا تا ګوره رو ولا دې څنګه زه به دلته کې درو ته هغه هغه غره دې دې مور هغه دې پورې ودو دا نه دو دې به دا رو سره زه نه سکه دا و سایر تا اوسم مریض شتا خو باران نه باران شتا دیر خسته موسم نکدی کی زرات بری دی دی زبردست و سلامون اطول دم جدیلی شا سیب سلام توی و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته بله موسم اولی سر ابجیت ندیر کن ساعت فبایی فبایی تو نده و تقریبا شلکام لاز بجیدی ہاں زاگوڑ رمخ کے کہنا پرویز ہے ہاں تو مجھے ویلو ڈیزا الگ ارونا سنگے چال ہے ٹک ٹاک جوڑے وہ بس را کدی کے لیے صحیح ہے موسم صحیح ہے مخ کی روسا ال تو ویلو ڈیزا روسا نا گوڑی ولا پاتنے لگی میسنگ کیو کو سوا جلا ودری دو وسا دا گوڑے رو ودی موسم دل تکلیر شو هغه وی چې بدل تم کلیر دی نو ما په ځای زه تر اوسه سابو ته مو یو پات نه لګی په دې نه هو کنه هو دې ځای کړه هر ځای صحیح ہے او سی ہے لگا رو نه یو کوئی تو پښتو دې گاډه واډه وی چې پټکی دې نه پوي چې سی ملنګیا رسا چا سسی رسا با ګوره رولو اور ویلے لگا چیتا
پلوان ده بگی اختری در ده رایی خواهوش و خواه باران خواه تا رایی ویرگا آه تا رایی خواه باران ورکای نو آه سوره ده باران نوشو آه تاستو تکلیف نو آه ملنگه او سازه حالا که ارون دی بوری دا سکی دا بل پلوان مزدوا سلام دو تا پورتا مسلح ری خل ری ټولو ته څوک دي دا ویره هغه ګوري ټولو ته دوا سلام پټرولو هغه میک شوي دی ګوري وله ویلاړ دی سرخانۍ دی نو بس هغه چې کوم دی نو د روډه ولې سره دا شورټلي اپډیټ دا دی چې دی نو کوډي ورغورځوي لو بدی کی استیمولی یہ خیر رکھا اور ڈونگی دے انہیں دے اپنے ڈونگی شروع کری دی ترالان دے بوری آر آرے بس مونگ ہم دا دے روانی ہو ہاں صحیح شو بال تا چرا رسے ماں تا کالو کا بیا آکے دا رسی پرویز دے ہاں بس اس دن میں انشاءاللہ یہ جگہ تو گوڑ اوپن نوی کلپ سر بے بے حاضری ہے دا تا مخی کینے نا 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 تا مخی کینے دو کا گیڑا لگا کینے لگا ملنگیا مانا کہ ارون ہے مویو چھتا کی خوار دے de jara para de ahí ah ahora un tan para aquí del calaca ah eso ahora ya cana ahora que por visa un para aquí que ida dar una bueno jamás da la que do shisha chivine no do e barona gapo bone pero te di no do dirtis barono shu dal takari que os da gale musam clear shu de jara para aquí don go allah mal ha un tar no cana خسته تر ای ورته می داو نه نه خدا ما ده وی چی تر بل بده و بل دی کو شو کنه حالا کارون ای جی پرویز و دی گاٹی دا ڈونگی پورا تر دی گوٹا پوری لون دی زی پوری والشی بھی دی مو بس نسل نسل پوری سی پوری اپنے ایک دیدے گا بسکی سجی گی دو مو دا خاصی پلنائی بے کنا روسی کنا رو رو دا تکی کنا شاہ نکوزی جی کنا سجی نکوزی مڑا دو تا بہتری کی ویرسی صحیح صفا ستھرا کو تک شین بوٹی جی تم نے جیسے فریش رہو وہ تو یہ دیکھیے یہ دو ڈنگا ہے وہ والا دو روڈ دو دو ایریا دو شوتا شین دو روڈ دو دیو سلام وعلیکم سلام کرنے تو سکھ Uno. ¿Ah?
دام بارون مازیگار ویدیو کردی نسید از شای خوراو خود شد جراو و دیده از دا بیلی را بنده بوده ویدر خواه اده کارون پا دی ویدر شش روشی موسم روز باران رو تقریبا نزی این دل شد مینو دمر که شا تیز شبه و شو باران مده غلی اوز موسم کلیر شو دا پون برا برا برای ها دل یا پوده پا دی بانی یک کار خواه دیده یا لگه شکوت پوریسی دلده که چگار خراب ده و موی شکوت نمخ کسو در کم پا پوری خالقو باشی حالا دیگه ارتباط جنات البردوس کی زیبی کی باز انشالله کاری راهو سرای راهو مونچار دروانیو راشه میر بای حالا میترا گونه خراب دم ملنگیا ارتباط رو نخیر از رابطه خوبیا انشالله مخکی به سیگنالیسی